سلامونه ډاکټر سراج جيم نن ډیر یو مهم موضوع باندې غواړم درسره بحث وکم چې د یو کلاسه ملمدې استاد شریف پودین عزیزي سلامونه استاد محترم وعليكم السلام جوړ دی وس خيروسي استاد محترم د زیل بار ک کتاب چې خپل نظر شریک کړئ زیل یا لاج یا ز یا ګڼ نور اصلاحاتو شق کېدل نن سبا د دي ډیرې میندو پلرنو اندښنل ډیر ډیر میندو پلرنو د سر لاس او غریوان دي چې موګله د خپلو لجبازو دیلی شقو او زت ماشومان سره څوک دا دا زموک شواهد لو کورنۍ سره زمو کار په ورښتون کې زمو کار د ګرنو او ورو پهانو سره چې ځکله دی لارخونی دی سپرویزن کار مختبه ما یم راستور سره کوم یا هغه په هنسلمو سره په دفتر کې کار کې یا هغه ماسلین چې مونږ په پانتون کې هغوی روزو د آینده اروپانو کې د لوپ خاطر دوی چې کله کار کې عملنه خپلو به چوس سره خپل خويندورونو سره به خپل کورنی کې ماشومان سره په اصلاح روزنیز او امور کې ی په وړول دخل دی د ډیری دغه مسله شریکي او زه فکر کوم چې نن سبا د دی ډیریو هغو مسولینو چې نه مشمونه په برخې کار کوي د هغو کورنۍ او خپل بچي دغه سې دغه ستونزه لري بچي لاس او ګریواندي او د هغو کار په هانو چې په دغه برخې کې تداوی یا مشوره یا روزنه پر مخ بی ډیری متصفنل دي سره لاس او ګریواندي دا ګړندل ملون لري ګڼه نشي نخانې لري یو ډېر پراخه بحث ده په ډیاړو وخت نو وخت زینې څېړنې او ریسرچونو راځي دو په هانو دګڼو موثرو بنسټونو او پټولای کې یو مهم بحث په دنیا کې ځکه چې دنیا رو رو د کم او اولادونو شتون دی لرلو تر وانده او کله چې اولادونه کمیږي ما شومان لکیږي البته یو انسان داسانه لکه فرقي د دنیا خبردار <laughs> تا کوم نو بیا البته د مشمو نو کمخت یا د مشمو نو لګوالای یا د سن لورې دل په غنو ټولونو خپلو برګنو فرګنو کې غنو تودو کې دا اندخنره پیداقي او دا سبك دي ژوند را پیداقي چې غنو دوی په ورډول د اشكالو د خپلو بچو ډېر اتاتوي کې د خپلو بچو ډېر اپالنو کې او دغه پالنه کله نه کله د ماشمانو ل اړه په ناوړه استفاده کارول کې یعنی ماشمان د ماینډو پلر نو د غویا ته په کټو له دوی ناوړه استفاده کوي نو سکه دیل کې لچکي شقې د غړیاغه غړی او ستوندي پیدا کوي امنه راسته محترم وسپیر شو نخوته پټولینو ځل کې چې ساغې زلريوستو موږ څنګه مو ماشمانو سره کار کوو موږ څنګه ماشمانو سره مخامخ شو او ذیل کی یا لچباز دي د دورو د اکسريته د زداکل برخې ستونځل لري یعنی تاسو کولای شئ یو ذیلی ماشوم یو لچباز ماشوم د دې د زداکل لپاره وسنه او پس نه دی دای په خپل زداکل کې خنې دای په خپل زداکل کې ډیر ټکنې د پدې خپل زداکل کې اوفت لري یعنی ډیر په کې برابرلی او موافق نه یی یعنی د یو نه خده چې اغه مشمو ته ځیل کی معمولا نه طولنی زیاری کوي نه او لدې موږ په <applause> <applause> زنده ایسو آیا کورنی ستونزه جوړول شي دوی منه خې د کورنی ستونزه ګن منه د پلرونه د شکایت د نارملي د ناراحتۍ لری چې زموږ بچی ځیل کی یعنی زه فکر کوم چې دغه د مشاوري او مقتدراتک دلیل او مخ هم ډیر ځل دی چې دوی شکایت لري اندخل لري زموږ بچی غنې جیل کی غنې ضد کی او مخلصون سره مخامخ سلو یعنی زه فکر کوم چې د ذلی ماشوم بیا هغه ماشومان چې ذیل کی یوه نه خیدا ده چې دوی خپل مورپلار سره امغه ډول میچلې زتا کړو پاله نشارو کړل پزدا کړو چې او په اینه حال کې خپل مورپلار سره خپل کورنۍ سره په په سلا په شخور په جنګالو اوري ماشوم په واده کې څاغ زل رسامته اغه مرشمونت د دل کې اغه کوچنی نه نو تنک جذونان چې دل کې معموله سمواد نه کی ځکه چې دوی ډېر چاره په دی تی دی ډېر وخت په دی تی دی ډېر فرصتونه په دی خاطر لا سور کی چې دوی په دی عقیده دي دوی په دې سابک ژوند کوي چې مکتبات هرڅه زموک ماین دی او پرنو کی په خوانځي کې هم دا توقع کوي ذلګر ما شومان معمولا ډیر پر توقو ما شومان ذلګر ما شومان ډیر مهارتلبي او مېندو پلاروي هم وخت نو وخت دغه مهارتلبي په مثبت جواب ور جواب کړی داو نورم دوی مهارتلبي ډیره کړي دوی لاچته دوی شک او ذلت زت مثبت جواب ور کړی دا دوی ذلګر سوي دي او زه په دې باور لرم چې دوی معمولا په غنو موارد دوی کې هغه ودا یا دی واده هغه سالمه پروسه یا لړۍ یا په اصلاحه مسیر چې دوی به تې کی لبه د ملغه خینه تې کی او لاندغه نموغه لاندغه دی واده لې وځات نه هم کوی سودای و په زنو یا دینه نتیجه وره سګوت چې کده سدای یو ذلی یا لچبازه ما شو کله چې ما شم لوی شي بیا هم ورته توانول بله بله پرتل شک کله تاسو خپل ټول کوچنیواله او ما شم توپ وړکتون خو انځه اخ په ټول ماشوم توپ په ځل کې تیر کوي په لاچ کې تیر کوي په زړه کې تیر کوي او دا دا تاسو د ژوند سابګرزی لایف سټایل مجوريږي که چېرې تاسو را لویږئ یا غټيږئ پاینده کې هم غوړې څه اما غړډول تاسو په ځل لمورو پلار نه دینه مسائل تر لاسه کوله لمورو پلار سره پمده سابګر ژوند کاوه اغه څه غوړې چې خپل د ګر ژوند لمرګرینم اما غړډول یو وخت نه ولري له ټولنه نه مغه مغه ډول غختنه ولري او دا د دیرځه له د جنګونو د شخړو د جنجالونو د تاوتری خوالو د عمل ګرځي تاسو په متوجهسیو د افغانستان تاریخ د دې حوادثو په ډېر روند روند شاهد ده ینه ډېر رڼې نشي نخاني لری زموږ ګند مشران نظاميان سیاسي د راسه ما شومان رته کوچنوالی کې دیل کاوه بیا چې دوی را لوي سولې د قاتلون په واسکه د مرګونو په واسکه د ډیرو غټو او لویو جنگونو او تاریخولو په واسکه دوی غوختل چې په سیاست ته ورسیږي یا په چالسي مثلا رېجمورسي یا مثلا د د قدرت په گډه کېني او د دې لوی الهاتم دا عادتې دوی په لچ زت او دیل ژوند کړي وو د خپل مورو پلان نه چې په ځل لا پتر لا سکړی وو او سله ټوله نه مغړی یعنی دا مښوم د سبا یاو ذيلي ساسد مدار دا په ساسد کې به دیل کی په اختصاص کې پټو جرات تم ذیل کی کدی निजामي سی بیام ذیل کی یعنی یو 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 ورډاله د خپلو ساتونکو یادې خپل, ساتون یا خپل لاس لاندې خلکو قرباني ته ورکي کدی سبات مدیر سی بیام ذیل کی کدی سبات په هر برخې کې په موقف کې مسولتوخلی دل کې لکه تاسو ګورئ د نړۍ مشرانم ګورئ لکه مثلا پوتین ګورئ مثلا ترامپ ګورئ مثلا نور مشران ګورئ په نړۍ کې صدام حسینو مثلا هتلر او نور په تاریخ ته تا چې کلار سي چنګيز او مثلا نور نور کې سي در ټول دغه د کوچنیوالي یا د ونا سالم کوچنیوالي یا نماشمټوب غیز دي چې دوی کلرالوئیږي غټيږي او سالم نه لریږي سالم نه غټيږي به جنجال نه یا دا درستي رستي څوکاله استاسو په دې کلب چې په پا پارلمان کې پا اپو لس مشرې کې انتخاباته کېچا راوي نه وړل مثلا ولسمشر بنس یا مثلا وکیل بنس بس یو سړک پر سر بخمه و درول او رزل مکا خوید نه وړ لزارس او کوړه دا دا تاریخ بارکس مثلا نور نه نور هوادون ته تکر تاسلار سي مثلاً لارن دی د امریکې مثال به کوی دی ترکیه یا مثلا دی آلمان یا دی دا ګوندې هو دنو دوی څکله مثلا کله چې هیلاری کلینټن له ټرمپ سره اغه و رقابت و وې نه وړله او راغله تبلیګي ورکړه په شایوټه په اورتل زورو رافقو سی اما زموږ ول دغه کارنکی ځکه چې دوی په ځیلوي دوی په لاجلوې ام دې سره وخل نور څه دروخلې مثلا په نورو اسلامي هوادونو کې مثلا په ګاونډي هوادونو کې په آلمان کې مثلا په اروپاک ګرد د تاریخ تک تاسو وګورئ یعنی زه فکر کوم چې ځلګر ما شومان ځلې ما شومان پاینده کې سالم جنل لري سالم سیاست سالم اقتصاد سالم ټولنیز موارد نس مراد مننه استاد محترم پر اخلاق معنی څومره اغیز لري متخصدینو مسایل شریک تل تاسو سره ګوري کله چې تاسو راځي او پزت پالج پا پجابر پا پتاوتې پا خوالي یا د انسانانو په وینو د انسانانو په غلامۍ د انسانانو په اتحاد غوړې سیاساتو کوي یا مثلا مور او پلار غوړې وزوروي یا مور او پلار نو ورس فاده وکړي یا په انده کې خپل خپل قوم نه خپل ولست نه خپل خلکونه خپل له لاسه نه خلکونه لخپل کارمندان نه لخپل په اصلاح د کورنۍ لغړيون لخپل میرمنې لخپل بچو د خو اخلاقات نه دي یعنی کله تاسو ووس دیل کوي تاسو یو ډول په زور زیاتی او شایتر لاسه کوي لږ کوي کاصا په کاصا وه دیوار دیوال شیشه ماتوي دا کوی ترڅو د تاسو اتاتو س دیل کوي کنه دغه چې تاسو لوی سه یا تاسو پاینده کې اخلاق نه مارته وي پایندې کې دی هر څه حقوق ته پام نه کوي یعنی لا اخلاقی اخ ته تاسو یو سالم انسان نه جوړیږي تاسو په هر جبر اکرام مرګ وینو د دې کلو باندې پورانېدل د کلو پور باندې پورانېدل مثلا تب مثلا تاسو به مثال درکم دا اوس د دې چې جګړه روانه ده په دنیا کې د ريزل صلیری زره فلسطینيانو مړ شوی دي او بیا تر تر څو ا بیا زرو په دې اوکرين خلک مړ شوی دي دا د یو زل نتیجه ده دا دی لج و لجن نتیجه ده دا دی و عزت نتیجه ده چې څو سیاسي مديران یا څو استخباراتي ډلې و ټپلې کوي یا بلخره په منځ کې په لسګونو په زړګونو انسانانو لري او دا د کوم جې په اخلاقو کې سمریز ده خلک د کوم اخلاقو سره سازش لري سازګار لري دا هغه څه دي انسانانو ز متاسفه نه په دې قدیمه چې په اند کې خل انسان نه جوړي علي کو باندې څومره تحصیل لري پراته لشکره تاسو تاسو د د زل په ځل کې د خپلونه خدای د زل د اغه مشمان څه ځل کې تاسو فکر کوئ چې اغه مشمان څه ځل کې اړی کې سالمنه مخته نه بي اي اغه مشوم څه ځل کې د خلکو پوکووب ښکدي اغه مشمان څه ځل کې د خلکو احساسات او د خلکو د خپل مور بلار خوب د خلکو مور بلار وظیفتا د خپل د خپل خويندو حقوقو ته خپل ورور حقوقي ګاونډي حقوقي د ټولګيوالو حقوقي ته چاته احترام نکي خپلې غواړي بس ما ته د راشي راوړي ما ته د راشي راکې نو خپل ذیله عقلی کنه په زور عقلی په جبر په زړه او په وویلې عقلی اولته نور ما شومانمسته دوی دوی کل هم نسی کولای شي خاړي کی یو خره اړوبه تولې دوی زه فکر کوم چې په ګڼو مواردو کې په ګڼو مسایلو کې لستون سر مخامخ کیږي او دا یو یوا هغه د یعنی ټولنیز ستونزې ده متاسفم سره لونو رستونز یو ټولنیز بود لريو دا او او مثلا مشکل متاسفانه مشکل ډېرته پیدا ا د هیجانون په مدیرت څومره غېزه لري زه فکر کوم چې یو بل نه ښه چې موږ په جندلې سو په ذیلې ماشمال هغه دقیق انم د احساسات او عواطف او هیجانون مثلا هغه ماشوم چې ذیل کوي معمول نه لې احساسي اړه دا جانیارخه د اواتې فولنه اڑخه روغني سالمني جولني یعنی دوی په ډولس بعد ریلکس يا آراموسي يا آرام شو لرینلري دوی حتی اتا اتا داسه ما شومان همسته چې سر په دیوالو وي وینه پر لاروانی خو دلکی خو لچکی یا ششې ما تي دما تو هغه ما تو تاسو فکر وکیت چې نه څوک لري څوک لري ځاو سر په دیواله وي او خپل ماغزه په استلار ټوټه ټوټکی خپل خپل اړډي کې خپل جمجمه ماتي په استرغو په هغه وینه راځي نو دخه د د د کومجه دا یعنی دا خاص نه واقع نه احساسات مديوالې سي مديریت کولې سي یعنی د توه احساسات واقع نرمال دي دا واقع له جنيار خو صالح انسان ده زه فکر کوم چې اته ډیر زله د پورسي کې دری د درې منزل کې ځناچوملاند کندا شهر ترول د سړک د پ پ فروشکاو کې په خار کې د د د دوکان په منځ کې ورغړی موټر کې جیل کوي دروځاوازي دی د موټر پر رفتار کې پر رفتار کې موټر دروځاوازي لویږم کول غواکلم او جیل کوي هم د سويځي حرکت کوي وځي په بازار کې په خلکو په ګڼګورو د نوځي درې څلور ساعت مورو پلار پسیګیږي وله ما ته ولدا شوان خستل ما ته ولدا شهران کړل د خوګوري یعنی د دساسات استونزه کنه دلته دقیقاً او پرتل شکه چې د حیجانونو او احساساتو مسله راوستي کې یو ماشومان په دې ستونزو متصرف راغټي ځلې ماشومان آ... مسولیت اخلي نه یو بل لوی موريته د ځلې ماشومان په ژوند کېستا یا د ځل په اړه کې لاچکي دا په دې لري چې په سندل هیڅ خلک اصلا نه وقتا مسولیت نه اخلي هیڅ ماته یوازې ځې فقط, فقط غواړم اټس مهمه ده دا چې لکه کومه کې څګه کې څلکه مې او دم لمونه مغه غواړه مسولیت کورنۍ دمرانه غواړه مکتب ته ټګ مرانه غواړه کور کې کار کول مرانه غواړه بس زه خپل کار کوم ته تیراوړه بس زه غواړم او تیمروړه متاسفه ځلی ما, ما شومان د درس سره علاقه لري نه متاسفه زه که دوی ته په مفته کې په چفت کې هر څه ته ریږي زوړت ز ضرورت نه پرې کېږي چې نازې هر شی شخص دل سويده او درس او سبق زده کول معمولا یو تکلیف ده معمولا یو فشار ده معمولا یو لیک به ځمات سیم ځکون کوي یو څوبېت پرقابت کې وي یو څوبېت خپل په دې پوسې منطقانه زهنه ته زبېړې وکم زبې درس وایم زبې نوبري وختم زبې دویم سم فتدریم سم فتوچلورم سم فدارسم اما ذلګر مشمن په دې مختصوي دي څارل سم مفتو چفت راځي موړو پلاډین او کارانوونه ولرلی بس ته امریکا او غوی بي اتات کي متاسفانه بل موردي چې موږ یې کوي سوتځلګر ما شمن تاسو پو په پيزونو اندغه دي زدا کلو مساله ده دوی معمولا د زدا کلو پروسه کې ډېر ټکني او ډېر سنو بليکله سامتره ځلګر ما شمن خپل ستونزه حل کولې نه دوی معمولا ستونزه لري یعنی دوی یو قدم هم مخته نسته خوستای دوی معمولا لچ کړي زړلې دي چېغه وهلې دي که شېمو ته کړيدي ټلویزیون مات کړای دا با شومان زورولې دي چې لکړې دي مور مور غارته الله سورا چولې ده پلا غارته الله سورا چولې دي نهې وختې شکوولې دي د نکټ ګریش کوله ده او پم دې ډول پم دغه ستغو بد و ردل رټو سپکوې هغه څه چې غوښتې ته الله سکلې دي او دا به نه ورولې زموته وایي دا به نه ورولې چې خاري وکې دا به نه ورولې یعنی ارسی سلام اوه دا خوشاله او راحت او مسولیت منون که آینده راتل کې ولدا و راوړې بس دې غړ مو تاسیم راوړې دا بیا ټولنیز یې ټایو څنګه پرکایو استاذ دوی مامور پاند کې هم دا کار کوي کنه خو چې لوی سره وادې وکړه په خځ باندې خځه غلام ورته خريګي و سمه ور پلا ورته غلام دي چې له لوی سره خځه یې چې له ګور سره مبارزه شروع کړل بچو بنزلم کوي کچیر ترې سره خپل کارمن د سوېس فال کړی کچیر ته قماندان سره خپل اسکر نه ونه اسبحي کچته کوم تجارسه ارڅ په خپل پیسو کوي او خنور وګړي او نور انسانانو ورته حسې انسانای ستنه ور کوي او دا متصفنه د لکم جره شروع کې دا اخلاقي دا د ټولنیز فساد د میندو د پلوونو له تربیه د میندو پلوونو له ډیر اطاعت یعنی مخ خپل بچي او خپل کهول خپل نسل په دې په دې فکر چې موږ خروزو او غوينه جنایت کاران جوړو او غو نه قاتلین جوړو او غو نه مستبد او دیکتاتور انسان جوړو مخابرم لې ا منه او سامه ترنتا سي ډېر معلومات شریک کړو دوستان سره و سې زو لاملونه ته چې سلامونه لري کورنۍ څومره ونده لري په دې کې ذکر کوم لمړنۍ دلیل کورنۍ ده ما په خپل خبرو کې په بیا بیا ځل دې مسلې ته اشاره وکړه چې مور پلار مشران کورنۍ دا د کورنۍ افراطي اتحاد دا د کورنې افراطی ناز د کورنې افراطی امکانات چمتو کولوه چې دا ماشوم دې ډېر زیات تېر خور مفت خور او ذلی وروز کله کورنې دې مسلې تپام کړي وای نن به دا ماشوم په دې وضعیت کې و زه فکر کوم چې لمړلې لمړنۍ انګیزه لمړنۍ د لیلاندغه کورنې دي امداغه مور او پلار امداغه خوینډورن او مشراندي چې کورنې کې خپل بچی په دغه رقم روز لومب莱 کله ته امدل راسنې څومره ونده لري په تله شکه جوړې نقش لري نن سبا تاسو ګورئ چې د انسانانو ژوند تقریبا نیم پرسنې کې تیريږي اوی اصلنه ژوند د انسان په ریکو کې تیري او اوسوس اړي کې ټول ټول پرلې د خلکو رسنیته ټکنالوژي ته زه فکر کوم چې رسنې هم په دې برخه کې لري نقش لري یعنی ماشوم ګوري ماشوم ویني مور پلانوري ویني نوره دنیا ګوري سریال ګوري فلم ګوري گیم ګوري د خلکو ژوند ګوري او په دې په دې سریال کې په دې فلمونو کې په uh, دې لیدونکو څه چې د ټاپ ویني ده د ټاپ اسلو کوټره زي په ټلویزیون کې په موبایل کې یب خلاصونه کې دغه موارد دی ګوري او د ویني چې نوره دنیا کې ماشومان ډېر نازول کېږي ډېر په پا اسلا پام ورته کېږي ډېرې مورې پلار د س دې ګور تکي د هي هم یو ډول د تماېل پیدا کیږي زمبته خپل مور فلار نازو کما هغه خو دنیا خو د فلم دنیا ده خو د س کې د سیم سی په جنو ټولنه نه یعنی په نورو دنیا کې ماشومان واقعا ډیر نازولې دي خو دا یو فرق چې کی از موږ ټولنه او نورې ټولنه یعنی پر وختلې یا سنتی هوادونه هغه د نه چې پهغه ټولنه کې یو یو راوی لري یو اخلاق لري مثلا ترې مرحله پورې د ماشوم اتات کېږي کنټرول کې بلبل مرحله‌ای ځیټي کنټرول خوسې کې ورته اټاب عمر پوره کزې خپل پیداږي ورسہ کرا د مخپله پیدا کا ورسہ جوړېم خو ځان خپل پیدا کا ورسہ درس د مخپله وای خپل وصول ستپ چالتہ زموږ دغه سن دي زموږ چې کله پیدا سیماشوم بس اطاعت شروک ترغوب ورته مري اته خځه موږ ورته کو پېسلا موږله کله خځه موږ ساتو موږ باینده پلانې خځېم ساتو دیم ساتو او اولادونهم ساتو واده مرته کو کالي مرته کو مکتب کې مسارف او مرکو بس ټول مسل alternator د خبرې ملي موږ شوکر ته خکړی د خو یعنی دا سم راوی نه ده خطریکانه ده او دغه هغه ازاديب کې سلپکی دغه دغه دلیل د ذکر کوم چې پر اسنې رسنې یو ډول د دې موریت لا ملګریز ده یو دلیل علی کومره ونه لري پدې دغه ګوري کله چې کورنی موروپلار او د موروپلار تعامل یا نستولاره شادرشه او مسئول ما شوم ته مسولیت نه ور کول یا پټولې کې له ما شوم سره دسیو داول او دسیو سب کو ژوند کول چې ته هر څه وو غړمو کې درته تیار وو دا یو ارتباطي مورده یعنی زموړو پلاته سره ما شومه دا اېډیکلرم دا تعاملرم تر څه غړې زی درته رومه ادر څه ته کوه بس ته صرف وو غړ ز فکر کوم چې یو لوی دلیل اړي کې دي یعنی کوم ماینده پلو نه ل خپل بل با... خپل ما شوم سره لخ په لو بچو سره په دې اړیکه یا په دې تعامل فکرونی کې ماشومانه ذل کې او لچ کې ځت کې یانه دا یو لامل ده راتل شکه اړیکه مې ولامل خوندځو ورختنونه 200 ډالري پکې پاکستان کې ډیر نقش نه لدی اما یو رو رو شرو کېده په سادهت خونځیکم خونځه کې نور ځتی استادن بسل کېږي اروپانه ولې مثلا خونځیم ما شومان او هغه ته غوښتنو ته واده ته د ما شومان او استقلال ته خپلوايي ته ازادي ته آرام آرام اختیار ورکه ځفک کوم ته دا موارد ضروري شروع کیږي ما شومان او که هم په افغانستان کې هم منتها ګړن خونځي په افغانستان کې د ایتات نه کوي یعنی ډیر ځله قوانين تطبيقي او پلی کوي کار د معرفي د پهنه د وزارت قوانين دي کار په نصاب کې شتا یا د تشوی ته سجلي سي قوانين دي او کغه په لنز د نظام لاړخه د سیاست لاړخه دي ديني ارزوختون لاړخه دي کلچر لاړخه پغه ډول ستروس پر مزمک مخاطب یزمک روزنه سنتي پاتې ده په شکل یو ډول دوی ته د پدې شکل روزنه ورکو اما خورنې دي د څرقي ذکر کوم څه خورنې لخوا نزي لخوا نزي او قرع سنتنا کورنې واندې ریړه مونږه وخت نو وخت وړکتون او خنځیم دي د لجبازي او د دې ځل لا ملګري مننه او تاسو محترم روزنه او حسون رسوم رواندل زفکر کوم چې وسوسه تي د موږ د روزنه سبق بدليږي یعنی آرام آرام چون ما شومان کم دي ماین دی پلرنم ډیر دا نه وایي نسل ده یعنی او سني ځوانان د بچو چختن کې مثلا درس کولن پیډوس کولن شپيوس کولن اووس کولن نارینه یا خځې دې بچو چې څنګه نن کې یي خپل بچي ور کوي خپل لورګان او زمون ور کوي او دوی په بل سب کې ژوند کوي کم بچي واري خې غوړي خې غوړي میرو ځلبته لکه تفاوتسته یعنی د کلي وباندو باندو او فرصت شکل قبایلی شکل ژوند او لکه مودرن خارج ژوند فرق کی اما په ټوله کې د دوا اړخ یا د دوا بوره د دوه دوله افغانستان کېسته یو هغه ډول د چې بیروي زیږي بس وایم ځکه یو هغه اخلی وزن او بس زی کوي یو هغه ډول د چې خارج ژوند د ترتیب په قانون پوسلو فیملی پلانینګ لري او ته خپل ټول سولو تل لري په سم ډول لري دغه ډول لیک پکا د پاکستان کې ماغه بیروي دنیا ته راوړلې بیا هغهک ست متاسفه زه فکر کوم چې دا یې هم یو لامل دی یاو دلیل یاو دلیل کنه لاسو حدود نه تاکل دا هم یو لامل شکه بله بله پرتل شکه پاوغانستان کې مو د ماشومان لو لپاره د کوښنیانو لپاره د تنکې ځوانانو لپاره په کورنۍ کې د روزنه په ډول کې په سب کې هیڅ حد او حدود نه لرو څومره ناز ورکو څومره پالنه وکو څومره ارزيښت ورکو څومره ورنکو په کوم ځای کې څوک په کوم ځای کې مسولیت ورکو کومچه کې مینو کو کې کاندزاوکړه څوک کو کې پسلا کوم اشومټه لا کې څوک کو کې رلاوکړه څوک کو کې نور درو ریول څوک کو اته چته څه وصول نهسته بس ار څوک او را کورونی خپل ډول خپل الطريقه مختزي زه فکر کوم چې د حدود او تعین د محدودیتونو وځ کول د حد او حدود جوړول اور ماستکو په کورنیکی مو يم دي يني زما بچي زما لوراو زوي باید په دي پوسي چې کدي د دوستانه په سر چاته بعد الفاظ وکړول په کاوبانه خلې وکړوله موږ باید دته وای چې موږ لېو بد بد, بد کنزلي کوونکی انسان سره له با دي خلې لرونکي انسان سره او لهغه ماشوم سره چې کنزا کوي په ګډه ډوډۍ نه خورو او د سرहांत لري لاټول کو او لارسو ګوخه او د تو وایستل لري کې غوږه مخ تاسو رډوري نه خرو تکان زکه او دا خبرانه ده یا پلانای وخت تا پرته اجازه د مور له د سکول نه د پلاړ له جيب نه پیسې واختی ته دغه حدود دغه قوانين در بنواز کی په دي خاطر یا پلانای وخت تا دروغ وینه دغه قانون در بنوازسی دا اصول او قواعد باید وازسی کدا کارموګوونکو په خپلې په شکل د اشکالو د ماشوم دلتا د ماشوم نړیر اتات تخپل لمن وو پکوه او ماشوم یو ډول زیلی لجباز او زدي پرتل کوم قانون او اصول نو پرتل کوم چې پرتل کوم ارزښت او اخلاقه لويجو ژوند کې خپل مخه دي ځ فکر کوم چې ماشومان د ماشومان او دنیا اصلا د د روختنه دنیا ده یعنی خپل دغه د ماشومان او کوچنیوالې ست دا د ماشومتوب چده د خپلان داسیا او دنیا ده چې نیموري هر څمه چې بوختل را ته تیار وایې پلاړه هر څمه چې در نو بوختل را ته راوړل او د کورنۍ غړیو چې د ماشوم مې په بس ته غوړ مې راوړې د ماشومتوب د همدې ته موږ ماشومتوب وایو سمه ده د خبره خبره ده ماشومان دی بې دوه نازولسي بې اطاعت موسي بادر رسیدګي ورته واسي اما له حد ډېر اتات له حد ډېر رسیدګي دا ستونځي پیداکي دقیقن دي ځل ملګسي ما شوم ته پړاو نه څوم روندل ما شوم په بلا بلا سننکه دی واده له بلا بلا پړاو نه نتيږي هر سن او هر سنې دوره او مرحله خپل خپل خصوصیتونه لري خپل ځان ګړینې لري ماشومان پت څلور کلنۍ کې ماشومان پاته کلنۍ کې ماشومان په پنځه کلنۍ کې دوه کلنۍ کې درې کلنۍ کې شپږ مېستنې کې په هر سن او هر هر میاستو کلونو کې خپل ځنګړ نه لري زه فکر کوم چې دغه هغه میاول لا ملدا دا خپل ماشومتوب دا, دا خپل ماشومتوب د ذیل دنیا ده د لږ دنیا ده د عشق او جنگونو دنیا ده تضادونو دنیا ده خو او شر موروبلار باید دا وځیت وویني درکې کې او کله چې لافرط نه پېسلا افراط ته زی یا لهدنه دي یا اضافه کې پیدا کی یا پاړی پا کو کې سوند پیدا کی د ماشوم ژوند مسلې پیدا کی بیا باید مخنیوي وس ډېر من نه واستام محترم راځو په ځانونه معنی بحث کو چې ځانونه لري داګه په ټولنیزو اړیکه کې څنګه ځغې لري بله ډېر خموور ته مشارک ولې ځ فکر کوم چې د ماشوم اړیکې ګرځوړي یعنی ماشوم په خطخاې اختکیږي په ځانګړتني په ځان خوایي یعنی ماشوم ماشوم خپل ځان د هر څه چولېز غنی فکر کوي چې ټوله دنیا باید اسماي تطبیقي زما هیلو ترې سلیګوي کیږي کوم قاعده ک ټولنه ده ک نور ماشومان دي ک خونځای د کرواړتوند کمور د کپلار د هرڅو چدی باید زما وختونو ته اطاعت وکړي او دا په دغه رقم ژوند په دغه خو ته هانه شکل مختتل د ما شومړی کټه کوي یا یو ځان او یو لوی توانه لري دي د ځيلي ما شومانو اولنی مشکل په ټولونه کې ټولني زړه کې متاسف پزډ کړ بیا بیا څو bale زدا کړی به ځان د متاسفانه کله چې دوی خوندې ته ځي کله چې دوی ټولنه ته ځي کله چې دوی ورښتون ته ځي یا په اسلاس زدا کړو ته ځي االتہ تکلیف ده زدا کړو تکلیفته ز دکړې مسؤلیت ز دکړې فشار ده ز دکړې جبر ده د مونږ لپاره خو کار ده چې ز دکړې باید و کې ماشومان او د ماشوم لپاره یو جبر ده واي تر پرنو پرې مکوړ کې ساتیرنې کولی دي خواتمنډ کې خواتمنډ کو سره واستلې ما اته ساته په شپږ ساته په 50 په پروتن کې چولې ما او راتوي چې دا وکاغه وکړه د خو سخته ده ورته زه فکر کوم چې یو اه... لویز یې نه په زکړې ده کله چې ته ماشوم پورتواکو کله چې تمه شوم مه طلب روز او به وډکټون ته لګي وډکټون کې مهر غواړي کله چې تمه شوم په دیل روز روزه پروتون کې دیل کوي او دا نو ځتی د دې تک زده کړه تکنېکي او دنه یو لايق او شعر مشوم نه جوړیږي لاي په کوراني کې سټونځي جوړول بلې پرتل شک کله تاسو په خوانځي کې درسونه وایې ار لازه مور پلان نه اطاعت غواړي بل اخرڅيږي یعنی مشوم خو بل اخرڅومره ارت سومره قربانی او ایثارګره او فداکار موروپلر همጺ بلخره ل دیلی ماشوم سرخستکی بلخره وایڅ ترڅو ترڅو وخته زب ترڅو ستاهلو ترستدګ کوم زب ترڅو ستاغوختنه ترستدګ کوم نور خزتزم کاستایم دا خو واقعن زتی او غضب د دې سربوځتی سکو دا, دا بلخره نتیجت سیګي سخت ادماته دا یو مشکل دی لبا دمرګه زه فکر کوم چې دې برخه کې یعنی د موروپلر له ځېنې ماشوم سره په کافي اندازه خسته کې دوه <تصفح> ماشومونه کې هغه زه bale bale پرته له شک هغه ماشوم چې په کور کې په نازو نخرو لویږي او سبا ته خوندې ته زی ورکتون ته زی ټولنه ته زی اول ته خلک دغه چلند او دغه برخور نسو سره کولای دي دې طاقت نس کولای دي د نخري نس غمالای دي د اوختونه ته هغه نس کولای پرته له شک دغه ماشوم یو ډول مصاله پیدا کی ستونځ پیدا کی زه فکر کوم چې پیو مګ مګ ز موږ تلاش پیدا دی چې دا مورید درکو یعنی د دې د واده چار او د د واده په ذیل د ډول تکنيکي یعنی هغه ماشوم چې ذیل کی د نور ماشومان په څیر نورمال او طبي شکل ودانک کل چې دا ماشوم لوي شي بیا ورته 57 رسي ҳа تاسو فکر وکړئ چې د د ټول ماشومتوب په دل کې تیرسه د تنکې ځواني یا زلمیتوب په دل کې تیرسه په نه خرو کې تیرسه په ششومه ټول کې تیرسه دراو لا وغره وړ دان کو مغنه کو بده کې تیرسه نو دای خوځتی لوی عمر ته یا بلوغ ته اماده نه ده د پيو خلا کې رلوي دای د پر نفس اعتماد په خلا کې دای د شخصیت په خلا کې دای د عزت نفس په خلا کې د پټوله کې په یو ډول عتفي خلا کې راویږي او ټول عمر به متصفنه لږي په مسلې سره لاس او غریوانی ټول عمر به د یو ډول وابسته شخصیت ولري ستونزې بولريو دی کې دسی غنې اروي غډوړي او اختلالات مرته پیدا کیږي مثلا وسواس استراب وخت نو وخت بای پوله قطبي اختلال اتاکل کل کلجنسیتی اختلال غډوړي اختلالات څومره په اخلاق او عفيزه اخلاق د ډې بري رخلقي انسان ميل به د مرګ دې دوی د ټول عمر لپاره خلکو نه وښتنې کې تعقیب کې ځل پکې زور بووی جبر پکې یارتوب په زور غوړي ارتب په جبر غوړي ارتب په وحالو ټاکولو غوړي ارتب په د صورتي په زور غوړي ټوپ کله ګرالو یې او ټوپک خدای په لاس کې ورک ورنځې تیبل ټوپک ورسره یې پیسې بم په ټوپک غوړي خزبم دې ټوپک په زور کې وظیفه بم دې ټوپک په زور پیدا کې دې کور کربم دې ټوپک په زور کم کړی په بل آخر د دې او د کله د دې کارو کوم ځای اخلاقې ده کوم ځای اخلاقي ده دایبه اولاد ته د نوکر په سترګه ګوري دایبه خځه ته د غلام یا د کنیز په سترګه ګوري او د قطعه اخلاقي کډونه ندي او د پدې رقم سالم او خوشنیسکو پالو کو باندې څمراغ زل متاسفانه چې اگر ډول چې دوی پاینده کې کوشش مو کی چې دوی ډېر د دوی لريتات سوای ده دوی ډېر په اصلاح دیو دیو په اصلاح دوی ته دیو دیو محترم سړي دیو محترم انسان اغه سوي اتات سوي ده دوی پدغه رقم رالوېږي او دوی فکر کوي چې ټول چاپیلال او ټول وګړي غلام دي او دوی ته باید هر وخت په خپل وخت کې اتات وسی پدغه شکل ک تاسو د مشمان رالوېوه وای او ځیو څرګند خبره ځای ښه نه کوي او د دایې کې به په هر وخت کې نور مشمان سره کېني د هجرنن آ... په مدیریت څومره اغه ځل اغه مشمان چې تاټریکيږي یا اغه مشمان چې دیل کې د پدمرغه په آینده کې د هایجنې او د هایجنستونکو او هایجنې ګډوډي سره مخامخ کیږي ما وړان دي د وابستګي مسلې راکړي دوی معمولا وابستا مخته کیږي دوی معمولا مين نه سګوي یو ځيلي انسان مين نه سګوي د به مې مرمنې سړم جیل کی د به مې کوم جیل کی د به په مسؤلیتونو کوم جیل کی پاینده کوي کنه د به د به پاینده کې بې پروايي کوي د بل خزينم هغه وخت نه کیږي چې په مور بلرته رسیدګي کولا خ په دې په دې شکل خدای نس کولای او خه حیجانی عاطفي ژوند ولري او د بتول عمر په خطا کې